لاینو د سارا د چې کوي نازو نخره مولا وکي مزه لاینو د سارا د چې کوي نازو نخره مولا وکي مزه ټول کلی مسكين وی وازم لا پکې غشتلې وي هر جمعې چې راسي یو شمس لاندې کړې وي څوک په خبر نه وي د شپې به الله کړې وي څوک چې په خبر سی وای وزګړې و دبځه مولا وکي مزه څوک چې په خبر سی وای وزګړې و دبځه مولا وکي مزه ټول جمعې بم لا په مل مستیا کې گزاران کړې وي یو بل کچھ نه بچي به لا هم روان کړې وي پر هر سړی د مخې بزان راس اول بملا طلب کی یو گلاس خندش لون دے مولا وکے مزے اول بملا طلب کی یو گلاس خندش لون دے مولا وکے مزے هر خیرات چې وسینو اول حق د ملاوی هر وخت چې ملا مېلمسینو را سند د جلاوی په هر مېلمستیا کې اول لاس پر شورواوی په کوچنی اختر اعلان وسی چې ورکی سرسایه مولا وکي مزه په کوچنی اختر اعلان وسی چې ورکی سرسایه مولا وکي مزه وکورته چې یور سی په یو کنج کې غوا ولاړوي داسې یې ساتلې وي در هرې غوا تیاروي زیرې یې په وهلې وي اوس دا ډېره کرار وي پوښتنه چې ځین وکې وای اوس نه کوي شیدې مولا وکې مزه پوښتنه چې ځین وکې وای اوس نه کوي شیدې مولا وکې مزه یا ودانا خوغاوی و یب زخم دار ولیوی پوری سری چرگانی چلور دانی ساتلیوی دوی دانی اگی خپلی مورا زن ٹیک کلیوی دملا کور کرخانه دا پسارا کی که منی مولا و که مزی دملا کور کرخانه دا پسارا کی که منی مولا و که مزی دا عجب بیانو چه مادر تیرونا کی دا عجب بیانو چه مادر تیرونا کی کزان تا گاٹ غاڑی دا سارام لائی پیدا کی کزان تا گاٹ غاڑی دا سارام لائی پیدا کی مچے عمری وائی چه بل زین استمیلی مولا و که مزی مچے عمری وائی چه بل زین استمیلی مولا و که مزی وائی نو دا سارا دا چی کر ناز نخره مولا و که مزی